Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. نن زمونږه د 8 کلاس لیکچر نمبر 3 چې کوم دی هغه د سپاینل کارډ په باره کې دی چې هغه د سنټرل نروس سیستم سیکنډ پارت دی. فرست پارت مونږه برین ویلو، اوس په مونږ وایو سیکنډ پارت سپاینل کارډ. په دې ټاپک کې به مونږه انټروډکشن کو د سپاینل کارډ، لوکیشن چې دا په کوم ځای کې موجود دی، دریم نمبر و مونږه دا غي سټرکچر بیانو چې ایکسټرنل سټرکچر یا انټرنل سټرکچر یې څنګه دی. بیا مونږ دا غي فنکشن سلورم نمبر باندې ډیسکس کوو او بیا به تاسو ته هوم اسایمنټ میلاویږي څنګه چې نور تاسو ته په لیکچرز کې میلاویږي. راځو انټروډکشن طرف ته. نو سپاینل کارډ چې کوم دی دا زموږ سره د انفارمیشن د پاره یو مین پاتوی ده چې هغه برین د ټول جسم سره کنیکټ کوي. زموږ په جسم کې چې څومره هم آرګنز دي، پارټس دي، هغه ټول پارټس د برین سره څوک کنیکټ کوي؟ سپاینل کارډ کنیکټ. د دې لوکیشن چې کوم دی دا موجود په کوم ځای کې دی؟ نو دا د نروس سیستم په سنټر کې موجود دی. څنګه چې موږ وایو چې دا د سنټرل نروس سیستم پارت دی، لکه سنټرل نروس سیستم په برین او په سپاینل کارډ باندې مشتمل دی، نو دغه شانتي دا زموږ سره د نروس سیستم په سنټر کې موجود دی. بل خبره ده چې دا د دې پروټیکشن الله تعالی کړی دی په ورټیبرای باندې. زموږ سره اډوکې دی په ملا کې، د ملا اډوکې چې وته ویل کېږي، نو هغه یو بونی کالم جوړ کړی دی، د اډوکو یو غټ کالم جوړ کړی دی چې هغه ته موږ سپاینل کالم چې هغه د ورټیبرا وته هم ویل کېږي، نو دا پاغه کې پروټیکټډ دی. سپاینل کارډ چې کوم دی دا زموږ سره یا د سپاینل کارډ فلیکسیبلی خود دې د پاس چې کوم د سپاینل کالم دی د اډوکو نه جوړ دی، نو دا فلیکسیبل دی، لکه مونږه ملاخ کته بار کولی شو ټټولی شو، نو دا زموږ سره چې کوم دی فلیکسیبل دی. خود دې اند چې کوم دی پاغه کې داسې بون دی چې هغه فیوز ټوګیدر دی او هغه چې کوم دی فلیکسیبل نه دی، مطلب هغه کې بند نشي راتلی. که سټرکچر ته مونږ وګورو د سپاینل کارډ، نو سپاینل کارډ چې کوم دی د ټول نه پیله خبره چې دا د 31 سیګمنټس نه جوړ دی. څنګه؟ د 31 سیګمنټس نه جوړ دی. ورکوټي سیګمنټس دی، لکه د باډي نه څومره نیورونز راغلي کنه، نو د 31 سیګمنټس دی په د سپاینل کارډ کې چې 31 سپاینل نرو چې کوم دی هغه د رائټ سایډ د دې سره اٹیچ دی او 31 سره د لیفټ سایډ اٹیچ دی. مطلب دا چې زمونږ د باډي رائټ سایډ چې کوم دی دا غینه 31 نیورونز راغلي دي او د دې سیګمنټ سره اٹیچ دي او د لیفټ سایډ نه هم 31 راغلي، نو ټوټل دا زمونږ سره 62 سپاینل نروز دي چې هغه د دې 31 سیګمنټ سره اٹیچ دي. دا غي ډیسټریبیوشن څه په دې طریقه باندې شوی دی چې په دې کې اته چې کوم دی دا سروایکل دی چې دا په سټ کې دی، بالکل د دماغ چې کوم ځای ختم شوی دی برین د اغه زینه سٹارټ شوی دی او دا زموږ سره په دې سټ کې موجود دی، ځکه وته سروایکل نه دا اته دی، مطلب ټوټل شو 16 سپاینل نروز بو سره اٹیچي، خو اته کالمونه دي. بیا زموږ سره چې کوم دی 12 توریسک دی، مطلب په سینه کې چې کوم دی نو 12 زموږ سره سیګمنټس دي. څومره؟ 12. 15 چې کوم دی د دې سینې نخکته د ملا د منس چې کوم دی په دې کې 15 دي چې هغه ته لمبر وای، او 15 د هغه نخکته چې دی هغه ته مونږه سیکرل وایو، او لاست نمبر یو دی چې هغه ته مونږه کوکسیجیل وایو. دغه شان د دې سره جوړه اٹیچي، مطلب یو د یو سایډ نه راغلي د لیفټ نه، بل د رائټ سایډ نه، نو د دې یو سیګمنټ سره دوه سپاینل نروز اٹیچي. دا یاد ساتئ. د سپاینل کارډ لینث چې کوم دی د 45 نو واخله د 43 د 43 نو واخله 45 پورې دی، نو 45 چې کوم دی دا په مین کې دی ځکه چې دا غوي هایټ سی وای، او 43 چې کوم دی دا په وومن کې دی. ها، او بل سپاینل کارډ چې کوم دی د دې لینث د دې اډوکو دا کم فریم چې دی د دې نه لکشانتي شارټ دی، لکه مکمل د دې سره چې کوم دی لاندې نه دی تله بلکې شارټ دی. تاسو کو د ډایګرام ته وګورئ، په دې کې د سروایکل نرو ته وګورئ، نو دا ټول په سی باندې لیکل شوی دی، لکه C1 نو واخله د C8 پورې تاسو ته بخکاری. بیا زموږ سره توریسک چې کوم دی هغه تاسو ته وایي چې 12 دی، نو هغه د T1 نو واخله د T12 پورې شو. بیا مونږ لمبر وې، نو هغه د L باندې ظاهري کې، نو L1 نو واخله د L5 پورې.
سیکرل چې کوم دی هغه زمونږ سره د اس باندې چې کوم دی مونږ دا کوو او هغه د S1 نو واخله د S5 پورې او بیا لاندې زمونږ سره یو کاکس. اوس راځو مونږ انټرنل سټرکچر ته چې دا سپاینل کارډ دننه څنګه جوړ دی. نو دا سپاینل کارډ چې کله مونږ وایو چې د اډوکو دا فریم چې کوم د پاسه جوړ شوی دی د دې نه دننه بیا یو بل لیر دی چې د دې پروټیکشن کې چې هغه ته مونږ میننجز وایو چې هغه په خپل د دریو پردو نه جوړ دی، پیا میټر، اریکناید میټر، ډیورا میټر، د دې دریو نه جوړ دی. د دریو ته په شریک باندې مونږه میننجز وایو. نو دا د برین نم چاپیره دی او د سپاینل کارډ نه هم چاپیره دی چې د دې پروټیکشن کوي. د دې انټرنل سټرکچر ته تاسو وګورئ نو مونږ ګورو چیرې په دې کې دننه د خړ کلر تاسو تخکاری د دې بټرفلای په شانتي یا د اچ په شانتي تاسو د سټرکچر ته وګورئ په دې سنټر کې بالکل په دایره کې دننه تاسو ته چې کوم دی اچ په شانتي یو سټرکچر ښکاری یا د لولکې په شانتي د بټرفلای په شانتي تاسو سوچ وکړئ. نو دا زمونږ سره ګری میټر دی. ته موږ سوایو ګری میټر وته موږ وایو. د دې نه چاپیره هم په دې سپین کلر کې وایټ میټر دی. سده چاپیره ته سده وایټ میټر دی. د دې سره بیا تاسو کو وګورئ نو زموږ سره مونږ وایو چې یو انټیریور روټ او پوسټیریور روټ لکه د نیورون وسره اټیچ دي کنه. نو دا یو سپاینل نرو دی خو یو د بهر د طرف نه تراغلی یو ته د دغه نه په دوو هارنز لایک سټرکچر چې کوم دی په هغه وسره اټیچ شوی دی لکه روټس دي کنه. یو سپاینل نرو دی د لیفت سایډ نه راغلی فرض کړه یا د رائټ سایډ نه. نو دا بیا په دوو کې داسې ډیوایډ شوی دی چې یو پوسټیریور روټ ته راغلی مطلب او یو زنګ سره انټیریور مطلب دننه بهر او دننه طرف ته. دا یو سپاینل نرو دی چې د دې سره اټیچ دی او تاسو د بل سایډ ته وګورئ نو هغه سره هم زنګ سره سپاینل نرو چې کوم دی هغه سره اټیچ دی. میسیجز چې کوم دی هغه زموږ سره دیتا دننه راځي. بیا بالکل په میډ کې یو بلیک ډاټ تاسو تخکاری چې دا بالکل زموږ سره یو کینال دی چې د موږ سپاینل کینال وایو او په دې کې دننه سیریبرو سپاینل فلوید موجود دی. CSF وته موږ شارټلی وایو نو هغه ته موږ سوې سیریبرو سپاینل فلوید چې دا د پمنس کې موجود دی. که د فنکشن خبره کوم موږ د سپاینل کارډ نو سپاینل کارډ چې کوم دی د ټول نه پیله خبره چې دا یو روټ دی یو لار ده چې دا په دې لار باندې میسج چې کوم دی هغه دماغ ته هم ځي او د دماغ نه واپس هم باډي ته راځي. د ټول باډي نه میسجز دماغ ته او د دماغ نه واپس میسج د په ذریعہ باندې ټول باډیز ته ځي. دا څه شو روټ اف میسج ټو اینڈ فرام د برین مطلب برین ته او د برین نه واپس. دغه شانتي ورپسې مونږ وایو چې دا د ریفلیکس اکشن سنټر دی. ریفلیکس اکشن هغه اکشن چې پاغي کې برین نه انوالو یو کویک ریسپانس زمونږ باډي جنریټ کوي نو دې کې برین نه انوالو نو هغه زموږ سره ریفلیکس اکشن دی. अब مونږ ان شاء الله ورپسې ټاپک کې به په ډیټیل سره وایو چې ریفلیکس اکشن څه ته ویل کېږي. نو دا راځي شو فنکشن. اوس راځو لاست کې هوم اساینمنت طرف ته. نو تاسو به ډایګرام ډرا کړئ د سپاینل کارډ لیبل ډایګرام چې بالکل لیبل شوی نمونه وته لیکل شوی. internal structure of the spinal cord دا به تاسو چې کوم دی وایټ میټر ګری میټر او سپاینل نرو دا به سره تاسو چې کوم دی او باسه څنګه چې پدې کې ما تاسو ته دا کړی دی او تاسو به چې کوم دی پکچر میسج هم درشي دا غینه مې تاسو باسه او د دې چې کوم دی نیمز به تاسو میمورایز کړئ. د سپاینل نرو چې کوم دی لکه ما تاسو ته وایي چې را سروایکل توریسک د دې ټول نیمز چې کوم دی تاسو ته بیا یاد چې څومره دي په نمبرز کې څومره دي او په کم ځای کې دي چې تاسو ته یاد دي. ټاپک ختم شو. بیسٹ آف لک. تھینک یو.